Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The QuickBooks program training ta khara glast. Da chinan zumun gustas lumlai vrasta. No the tool namakh ki zghwalam tasta po yo presentation bane karo kam chida presentation taqriban yo sulu atlas slide ali. Aw pade presentation ki manga po unda shakal padri shan bane khabri ko. یو پا اکاؤنٹنگ سائیکل بانی خبری کو مونگا چی دا جورنال نا شروع کی گی پا فائنانشل سٹیٹمنٹ بانی ختمی گی پا دی بانی خبری کو اور پسی مونگو تاسو پا ڈیپریسیشن بانی کار کو پا تاسو یو کمپنی لاری کاغا انجو سی یا کنسٹرکشن کمپنی ارشی چیو سی کل جی تاسو خپل دا کمپنی فکسی سٹ استعمال ہوئی یا غا استحلال کی گی دا غا مدریت تاسو پا کوئی بوکس پروگرام کی سنگا کوئی صحیح دا غا کالکولیشن سنگا کوئی پا دی خبری کو او ورپسې په اخر کې د افغانستان په مالیاتي سیستم باندې خبرې کوو چې په افغانستان کې څو قسمه مالیه باید مونږ یا څو چې په افغانستان کې فعالیت کوي صحیح ده مالی تجارتي فعالیت کوي چې هغه رقم اوسي نو د دې لپاره مونږ تاسو څو قسمه مالیات لرو په افغانستان کې په دې باندې هم خبرې کوو نو راځم ډیرو خبرو نه تیریږم دریم سلایډ ته راځم په دریم سلایډ کې مونږ تاسو بیخي د صفر نه شروع کړی د اکاؤنټنګ د تعریف نه مونږ شروع کړی ده چې یو سړی غواړي په یو اداره کې په مالی بخش کې کار وکړي حد اقل هغه باید د اکاؤنټنګ په تعریف باندې پوه شي دا باید په دې پوه شي دا زه چې دا کار کوم د دې هدف کې شي ولې دا کار کوم او دا کار باید څنګه زه په منظم شکل سرته او رسمیت ترسره کړم نو اول موږ سره د اکاؤنټنګ تعریف دی اکاؤنټنګ کې که چېرې تاسو ګوګل سرچ کړئ قسمه قسم تعریفونه تاسو ته راځي نو درې تعریف ما دلته انتخاب کړي دي لنډ هم شته پکې متوسط هم شته او جامع تعریف هم شته اولین تعریف چې تاسو ګوري لیکل دي دی چې اکاؤنٹنگ از دا پروسس آف انالایزنگ اینڈ ریکارڈنگ فائنانشل ٹرانزیکشن اکاؤنٹنگ چیرې دا یو پروسه ده چې په دې کې مونږه فائنانشل ٹرانزیکشنونه انالایز کوو او دا غنه وروسته په خپل مالی سیستم کې ریکارډ کوو صحیح ده انالایز نه مطلب زمونږ دا دی وخت چې یو معامله ترسره کیږي په دې کې کم اکاؤنٹونه انوالو شوي دي کیش دی اونر اکویٹی دا لائبلٹی دا ایسٹ دا ایکسپینس دی صحیح شوا دیتا انالائز کول ہوئی بیا چی دا تا مشخص کرو خدا اکاؤنٹونه څنګه شوی دا دواړه یا انکریز شوی دی یا دواړه ڈیکریز شوی دی زیاد شوی دی یا کم شوی دی یا یو انکریز شوی دی بل ڈیکریز شوی دی صحیح دا کم یو ڈیبٹ شوی کم یو کریڈٹ شوی دیتا انالائزنگ فائنانشل ٹرانزیکشن ہو کی چکل تاسو دا کارو کو اغن روس تا بتا سو دا سکوی ریکارڈ کوی نو ځکه مونږ وایو چې اکاؤنٹنګ از د پروسس آف انالایزنګ اینڈ ریکارڈنګ فائنانشل ٹرانزیکشن ریکارڈ مونږ په چیش کې کوو ریکارڈ مونږ په جورنال کې کوو په همدې خاطر جورنال ته څه وایي اوریجنل بک آف انٹری هغه ځای چې مونږ په اول ځل خپل ټول فائنانشل ٹرانزیکشنونه ریکارډ کوو هغه ته څه وایي جورنال کې نو د بعض ځایونو کې حتی تاسو ته په امتحان کې داسې سوال هم راځي چې تاسو د جورنال فارمټ ولیکئ چې فارمټ چیرې کما سټنډرډ فارمټ چې ما په خپل سترګو لیدلی نو پوه شو دا یو تعریف لنډ تعریف دا چې اکاؤنټنګ از د پروسس آف انالایزنګ اینڈ ریکارډنګ فائنانشل ٹرانزیکشنز که چیرې تاسو څوک سوال کوي یا کوم ځای کې ورق کې امتحان کې سوال راځي دغه تعریف کفایت کوي بل بعض خلک وایي اکاؤنټنګ از د لانګویج آف بزنس اکاؤنټنګ چې دی دا د بزنس تجارت ژبه ده نو که څوک غواړي چې دې بخش کې داخل اوسي یا دې بخش کې مخکې لاړ شي نو دوی دی په اکاؤنٹنگ باندې ځان پوهېږي نو ځکه وایي چې اکاؤنٹنگ از سیډ ٹو بی د لانگویج آف بزنس دوز هو انٹینڈ ٹو انگیج ان اینی ٹائپ آف بزنس ایکٹیویٹیز یا ایکٹیویٹی اور اڈوائس ٹو لرن اکاؤنٹنگ صحیح ده تا خو مخکې ما سره کلاس نه واغسته نه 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 یو پرې خو د کوئک بوکس کلاس نه دی اغسته ځکه خستا په چیره باندې بل کس مو خو هغه فارسی خبرې کولې ته پښتو خبرې بل تعریف یې چې دی لږ ذرا جامع تر دی په دې کې هغه اکاؤنٹنگ سائیکل ټول په نظر کې نیولی چې اکاؤنٹنگ سائیکل کې عمده موږ سره څه دي اول سورس ډاکومنٹ دي صحیح ده اسناد اکاؤنٹنگ بغیر د اسناد نه کار نه کوي ورپسې موږ سره څه شی دي جورنال دی ورپسې موږ سره لیجر دی ورپسې موږ سره ٹرائل بیلنس دی او ورپسې موږ سره فائنانشیل سټیټمنټ چې په هغه کې عمده فائنانشیل سټیټمنټ موږ سره څه دي بیلنس شیټ انکم سټیټمنټ او کیش فلو سټیټمنټ دی پکې نور مشته پکې خو عمده چې دا دي چې موږ سره بیلنس شیټ دی انکم سټیټمنټ دی او کیش فلو ده نو دلته تاسو ګورئ لیکلي دي چې اکاؤنٹنګ از د پروسس آف انالایزنګ موږ خبرې وکړې انالایزنګ باندې بیا لیکلي ریکارډنګ
بیا ورپسې لیکلي کلاسیفایینګ، بیا ورپسې لیکلي سمرایزنګ د انفارمیشن، ریپورټنګ اینڈ انټرپریټنګ د ریزن. ګورئ، اول خو انالایزنګ باندې مونږ خبرې وکړې. دې نه مخکې چې ته یو ترانزیکشن ریکارډ کې هغه باید انالایز کوې، ته وروسته بیا مونږ خبرې کوو چې څنګه مونږ یو ترانزیکشن انالایز کولی شو. صحیح ده. ورپسې ریکارډ کول دي. ریکارډ مونږ په چیش کې کوو؟ اوریجنل بک آف انٹری جورنال کې. جورنال نه بیا څه شی دي؟ لیجر. مونږ څه دپاره استعمالو؟ کلاسیفایینګ یا کلاسیفیکیشن دپاره استعمالوي. ځکه دلته لیکلي چې اکاؤنټنګ از د پروسس آف انالایزنګ ریکارډنګ کلاسیفایینګ یا کلاسیفیکیشن یا کلاسیفایینګ یو شی. سمرایزنګ د انفارمیشن، سمرایزنګ په چیش کې کیږي؟ نو مونږ ته په ټرایل بیلنس کې معلومات کیږي چې هر اکاؤنٹ څومره بیلنس لري، هغه ڈیبٹ دی او که کریڈٹ دی. په دې خو تاسو پوهیږئ چې کوم اکاؤنٹونه ڈیبٹ بیلنس لري، کوم اکاؤنٹونه کریڈٹ بیلنس لري. مونږ وروسته وایو. صحیح شوه. هغه نه وروسته بیا مونږ رپورٹنگ کوو. رپورٹنگ چا دپاره کیږي؟ کوم کسان چې ستاسو په اداره کې تصمیم گیری دی، ټاپ مینجمنٹ چې ورته وایي که نه، رئیس ته پکې ماوین د پروژې دي، هغې ته مونږ خپل راپور وړاندې کوو. چې وروره مونږ نه پوښتنه کوي، خاص تاسو زموږ د ادارې مالي وضعیت څنګه دی، کوم حالات کې قرار لري، زیات قرضدار استو، په خلکو هم پیسې زیاتې دي، فروشات هم زیات کړي. دا شیان معلوم دې معلومات وړاندې کول ته څه ورکېږي؟ رپورٹنګ. او دا په چیش کې کیږي که چیرې تاسو غواړئ خپل د ادارې فاینانشیل پوزیشن وګورئ. صحیح ده. چې کوم حالات کې اوسو مونږ، څومره زموږ اکاؤنٹ پیبل دی، څومره زموږ اکاؤنٹ رسیبل دی، کرنٹ ایسیٹس زموږ په بانک کې څومره دی، جب کې مونږ سره څومره دی. دا معلومول مونږ د څه نه کوو؟ د بیلنس شیټ نه کوو. او که چیرې تاسو غواړئ ګټه تاوان معلوم کړئ، ګټه تاوان په انکم سټیټمنټ باندې کیږي. او که چیرې غواړئ چې فلو د کیش معلوم کړئ، چې کیش ان څومره شوی او کیش آؤٹ څومره شوی دی، د چیش تاریخ نه ان شوی دی، چیش تاریخ نه آؤٹ شوی دی، هغه دپاره به مونږ کیش فلو استعمالو. نو دا ټول معلومات وړاندې کول ته څه ویل کیږي؟ رپورٹنګ. او انټرپریټنګ د ریزلټ، ته که بعضې اداراتو کې داسې دي چې دا رئیسان په هېڅ نه پوهېږي. صحیح ده. ځان دپاره مالي مدیران نیولي دي، هغوی ورته دا نظر دا نتیجه دی خپل راپور ټول وړاندې کوي. هغه ورور زه ستا په ایسټ او لایبلټي او ریکویټي نه پوهېږم، ته اوس ماته وایي چې مونږ ګټه کړې او که تاوان هم کړی دی، زمونږ مالي وضعیت ښه دی، یعنی زمونږ بزنس ښه خواته روان دی که خراب خواته روان دی. نو دې ته ویل کېږي انټرپریټنګ د ریزلټ، چې هغه ته مونږ څه کوو؟ هغه نتیجه یې انټرپریټ کوو، وړاندې کوو یا ترجمه کوو ورته. صحیح شوه. نو دا درې تعریفه جامع تعریفونه دي، صحیح تعریفونه دي چې تاسو دا زده کړئ. راځو هغه نه وروسته بل سلایډ چې دی هغه په دې باندې دی چې ولې مونږ اکاؤنټنګ وایو. ډېر ابجکټیو لري اکاؤنټنګ، ډېر اهداف لري، ابجکټیو لري، خو مونږ یو څو دلته ذکر کړی دي. اول لیکلي ټو ارګنایز د فاینانشیل ډیټیلز آف ا بزنس. که غواړئ خپل دغه مالي معلومات د بزنس نه دی، دا ترتیب و تنظیم کې، یو صحیح مدیریت ده کې، یو صحیح سیستم ورته جوړ کې، نو دې لپاره مونږ اکاؤنټنګ وایو. بل ټو آیډنټیفای د فاینانشیل ٹرانزیکشن، چې په دې مونږ پوه شو ورور دغه ٹرانزیکشن ڈیبٹ شوی دی یا ڈیبٹ کیږي یا کریڈٹ کیږي. صحیح ده. سر رقم دا مونږ ریکارڈ کړو، دې لپاره مونږ اکاؤنٹنگ وایو. تاسو اوس ولې اکاؤنٹنگ وایو؟ په دې خاطر باندې چې په دې پوه شي چې څنګه یو ٹرانزیکشن په صحیح شکل باندې په کوئک بکس کې ریکارڈ کړي تاسو، یا په ایکسل کې، یا په کوئک بکس کې، یا په ٹیلی کې، یا په پیشتر کې، یا بل پروگرام کې. صحیح ده. په همدې شکل باندې تو ارګنایز د فائنینشیل ڈیٹا انٹو یوزفل انفارمیشن. ګوره، یو ڈیٹا دی، یو انفارمیشن دی. ڈیٹا د معلوماتو خام شکل ته ڈیٹا ویل کیږي، چې دغه څخه مونږ تصمیم نیولی نشو، دغه څخه مونږ سې دقیق نتیجه گیری نشو کولی. د را فارم آف فیکٹس ان فیگر از کال ڈیٹا. او انفارمیشن څه ته ویل کیږي؟ د پروسیس فارم آف ڈیٹا از کال انفارمیشن. شکل پیش رفتے دے طور بنا ہم انفارمیشن یاد نہیں کرنا، یعنی کل چ ڈیٹا پروسیس شی اگر نہ بعد منگا انفارمیشن لاستر اڑو. نو کچیر منگا او واڑو چی فائنینشیل ڈیٹا پ یوزفل انفارمیشن بن بدل کو ناغد پارا منگا اکاؤنٹنگ وے ان پدے مانا پ ڈیٹا بن سوک نو پی ماما کی دا سوال چی ایسٹ ٹو لائبلٹی اونر ایکویٹی بن خلق نو پی کچیر تدا غواڑی چی مثلا خلق تو صحیح شکل وڑان دی کی یوزفل انفارمیشن پ شکل بن چی دا خلق نتیجہ گیری ہو کی د خپل بزنس په باره کې تصمیم ونیسي، نو هغه دپاره مونږ اکاؤنټنګ وایو. هغه نه لاندې بل سلایډ چې مونږ سره دی، کوم کسان په بزنس کې انوالو دي په اکاؤنټنګ کې. صحیح ده. په چیرې که چیرې تاسو په یو بزنس کې لرئ یا په یو بزنس کې کار کوئ مالی بخش کې، نو انټرسټیډ پارټیز آف اکاؤنټنګ یا ستاسو د بزنس څوک دی؟ نو اونرس دی، څوک چې مثلا دا ستاسو اصلي صاحب د بزنس دی. منیجیریل پرسنل دی، څوک چې تصمیم گیرینده ستاسو مثلا منیجمنٹ کې، ټاپ منیجمنٹ ستاسو په بزنس کې تصمیم گیرینده. کریډیټرز مطلب هغه څوک چې ستاسو په بزنس کې انویسٹ کوي. امپلایز کارمندار دی. او گورنمنٹ ایجنسیز اینڈ ادرس دولتی ادارات دی، لکه څنګه دولتی ادارات په هر بزنس کې د افغانستان بانک دخیل دی. په هر بزنس کې، ځکه هر څوک چې په افغانستان کې بزنس لري یا فعالیت کوي، تجارت لري، هغه باید د افغانستان بانک مالیه ورکړي.
نو گورنمنٹ ایجنسیز نو مطلب دار چھ ٹیکس ایجنسی چھ منگ ٹیکس تو ورکو یا کم دی شکل وزارت اقتصاد چھ منگ جواز را کینو شین نو دا گورنمنٹ ایجنسیز دی یا انٹیٹیز دی پم دی شکل رازو ورورو اکاؤنٹنگ خواتا منگ سو دا اپروچ لرو طریقے لرو سیدا دا اکاؤنٹنگ دے پارا گوری دنیا کے دو دانی مروج طریقے دی یو امریکن اکاؤنٹنگ اپروچ دی بل برٹش اکاؤنٹنگ اپروچ دی دا برٹش دے ہت سو من سبا نہ استعمال امریکن دا اکاؤنٹنگ اپروچ دے دا ڈیزائن خلق استعمال نو پدی خاطر من گتا سو ہم امریکن اکاؤنٹنگ اپروچ ہوئے او کلا چتا سو یو مالی سسٹم مخ کے اڑئی دا زیاتر مالی سسٹمونه په درې شکل باندې دا د معلوماتو ترسره کولو معلوماتو رسولو او د معلوماتو راپور وړاندې کول په درې شکل کې یا د تاسو سیستم مالی سیستم به یا په کاش باندې په نقدو باندې وي او هغه به تاسو په سیستم کې ریکارډ کوي یا به په قرضو باندې او یا به په قرضو نقد باندې لکه موږ تاسو اوګرۍ ورته وایو کنه نو کاش چې په نقدو کله ستاسو حساب کتاب او اکرول معنا په قرضو باندې چې او هایبرید او مکس مطلب دواړه یو ځای بعضې خلک پیسې راکوي بعضې نه راکوي نو دا څه شو هایبرید مکس نو موږ تاسو چې دی یا کاش استعمالو یا اکرول استعمالو په قرض باندې چې په نغد نه وي صحیح ده هو ورپسې موږ سره سیستم آف ریکارډنګ فائنانشیل ترانزیکشن ان اکاؤنٹنگ چې کله ته غواړې یو ترانزیکشن په کوئک بکس کې یا په ایکسل کې یا په بل پروګرام کې اگر ریکارڈ کی دا اکاؤنٹنگ لے لحاظ نو دی دو پارم سو طریقے لرو دری طریقے دی چھے یو ڈیر زیادہ عمدہ رہے یو سنگل انٹری سسٹم دے لکا کستا سو پیاد بازی دا دکانداران پا کتاب چکی لے کی دو نا پیسے دے دغا دا تاریخ نا پا دغا کس پاندے زمانگا قرض دے دے دا سنگل انٹری سسٹم بل کی دے کی نا ڈیبیٹ شتا نا کریڈٹ شتا پا کی نا کم بل شے میں صحیح دا نا را ٹرائل بیلنس لری نا بل شے نو دا اگا ناکام ترین او خراب ترین طریقہ ہمدار زکا دے کی دیر زیاد اگا کی گڑبڑی کی او بل چې ډبل انٹری سسٹم دی ډبل انٹری سسٹم چې بهترین سسٹم دی دا سسٹم چې دی یو ایټالوی عالم په واسطه باندې په نوم د لوکا پسیلو ڈائجر شوی ډبل انٹری سسٹم چې دی او نن سبا په دنیا کې هم دغه مروج دی مثلا کا افغانستان په نظر کې اوس په ټول افغانستان کې هم دغه ډبل انٹری سسٹم دی صحیح ده او انډین سسٹم تاسو کې چا په ټیلی پروګرام باندې کار کړی نوم اوریدلی دی ټیلی او اکاؤنٹنگ سافټویر لکه کوئک بکس باندې انڈیا نے جوڑ کر دے پہ ہندوستان کی تو استفادہ کی زیادہ تر دبئی نور زئی نکم تھے کم سے کم انڈیا نے آگے استفادہ کی نو دغه انڈین سسٹم چھ رہی دا ہم ہندوستان جوڑ کر دے نور دنیا کی مرواج نہ سب تو استفادہ نہ کی انڈیا کی انہی مدارات کی تو استفادہ ہوگی خو ٹول دنیا کی مرواج سسٹم ڈبل انٹری سسٹم چیر تاسو پہ ہندوستان کے اکاؤنٹنگ کورس نہ ہوئے تاسو ڈبل انٹری سسٹم درس کر گئی نمون سر چھ دے دری قسم سسٹم ہونا دے عمدہ ڈبل انٹری سسٹم دے او دا یو ایٹالوی عالم په واسطه باندې ایجاد شوی دی ډبل انٹری سسٹم نه هدف دا دی چې وروره هر یو ترانزیکشن چې موږ ریکارډ کوو هغه کې چې دوه اکاؤنٹه انوالو وي یو به ډیبیټ کیږي او بل به کریډیټ کیږي صحیح شو یا به یو انکریز کیږي بل به ډیکریز کیږي یو به دواړه به انکریز کیږي یا به دواړه ډیکریز کیږي صحیح دا چې دواړه انکریز کیږي او دواړه ډیکریز کیږي څنګه کیږي دې باندې وروسته خبرې کوو نو په دې کې بیا موږ دوه فارمټه لرو ډبل انٹری سسٹم لپاره لکه ته یو ترانزیکشن ریکارډ کړې په کوئک بکس کې یا په ایکسل کې یا په کتابچه کې دې لپاره دوه طریقې دي دوه فارمټه موږ لرو یو دی ټو اماؤنٹ کالم فارمټ دی مخکې مې تاسو ته ویلي کنه چې د جورنال فارمټ شي دی نو ټو اماؤنٹ کالم فارمټ دی بل چې ټی اکاؤنٹ دی نو دا چې اوس ټی اکاؤنٹ شي دی او ټو اماؤنٹ کالم فارمټ شي دا اوس په دې باندې خبر دا چې تاسو ګورئ دا د جورنال هغه سټنډرډ فارمټ دی د جورنال چې اول هر ترانزیکشن چې موږ ریکارډ کوو هغه لپاره باید تاریخ تولی کی چې دا ترانزیکشن د کوم تاریخ دی صحیح شوه هغه نه وروسته ډسکرپشن لیکي چې څه چل شوی دی پیسې دې اخیستې که پیسې دې ورکړي فرنیچر دې اخیستی دی که چا باندې دې خرڅ کړی په قرض دې خرڅ کړی که په نغدو خرڅ کړی نو دا ډسکرپشن کې به دا لیکي ورپسې دغه یو کالم ډېر خلک نه استعمالوي پی آر پی آر معنی پوسټنګ ریفرنس دا زیات هغه کتابچایي سیستم باندې خلک استعمالوي کوئک بکس نشان کې دا نشته پی آر صحیح شوه ورپسې موږ سره ډیبټ دی او کریډټ دی نو په دې خاطر دغه جورنال دغه فارمټ تصور کیږي ټو اماؤنٹ کالم فارمټ ویل کیږي ځکه دې کې دې فارمټ کې دوه کالم چې دي د اماؤنٹ د پیسو لپاره دي صحیح ده نو په دې خاطر دې ته ویل کیږي ټو اماؤنٹ کالم او دغه اصلي شکل د چی شي دی د جورنال دی او دغه سیستم د چې دغه یو ډیبټ ولر یو کریډټ ولر دې ته ډبل انټری سیستم ویل کیږي
که څوک تاسو نه پوښتنه وکړي چې ډبل انټري سیستم څه شته ورکی دا یو چیرته امتحان ورکړي پوښتنه ځنه کوي ته به ورته وایي چې هر هغه سیستم چې په هغه کې یو کالم مونږ از ا ډیبټ ریکارډ یو اماؤنټ په دوه کالم ولرو چې یو ډیبټ یو کریډیټ وي په یو کې هغه اکاؤنټ ریکارډ کوو چې هغه ډیبټ شوی په دې بلکې هغه اکاؤنټ ریکارډ کوو چې هغه کریډیټ شوی دې کا سیستم ته ډبل انټري سیستم ویل کیږي خبر ورسېدلې او دا چې بل چې ګورئ ټي لیکل کیږي ټي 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 چې ولیکله یو سایټ ته ډیبټ دی بل سایټ ته کریډیټ دی کچیرې دا اکاؤنٹ ڈیبٹ شوی لاندې ڈیبٹ سائٹ کې کی کچیرې کریڈٹ شوی کریڈٹ سائٹ کې کی ار ٹی اماؤنٹ ٹی کالم فارمیٹ شری دا خلک ریئل لائف کې نه استعمالوي دا کم ځکه څوک درس ورکړي تخته باندې نور ځینې کې پانتونه کې دین خلک استفاده کوي لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې تشریح کړه کله چې تاسو غواړئ ډبل انٹری سسٹم مخکې بوځئ په دې کې دغه سٹیپس دي موږ سره په ډبل انٹری سسٹم کې اولین سٹیپ موږ سره جرنال لئ یا جرنل جرنال لئ صحیح شوه بل لیجر دی موږ سره بل ٹرائل بیلنس دی او داغه نه وروسته بل چې دی موږ سره دغه سنگل انٹری سسٹم په باره کې خبرې کړي ما تاسو ته مخکې وویل چې سنگل انٹری سسٹم چې دی دا ٹرائل بیلنس نه لري وروره دی کې اکیوریسی نشته ده صحیح درجې زیات مشکلات لري بیلنس شیټ پکې نشته دی او دا څوک اوس نن سبا نه استعمالوي ورپسې موږ سره چې دی کلاسیفیکیشن یا کیټیګریز آف اکاؤنٹس دی مخکې موږ تاسو خبرې وکړې چې موږ څو قسمه اکاؤنٹ لرو په اکاؤنٹنګ کې عمدہ سو قسم اکاؤنٹ لرو کچیر تنا دا اکاؤنٹ نمونو پا اساس با نمونگا ہوئی منگا پینز قسم عمدہ اکاؤنٹ لرو پا اکاؤنٹنگ کی ایسٹس تھی منگ سر لائبلٹی دا اونر ایکویٹی دا ریوینیو او ایکسپینس تھی صحیح شو فارسی پختو بانے چیز دا کوئی آم ستاسو پا خدا تو پا انگلیش ستا کوئی خوبیا چیر تک تازو یا موسیقی تزی یا صحیح پروفیشنل زین تزی تاسو تنوی چی ورورا استحلاق چیش تاوی تاسو تاوی ڈپریسیشن ستاو کی نو ښه خبردار چې تاسو دا په انګلش باندې زده کړئ صحیح ده معناګانې پیدا کړئ چې معنی مثلا ډپریسیشن ته استحلاق وایي اسیټس ته څه ویل کیږي لایبلټی ته څه ویل کیږي خو په انګلش زده کړئ نو موږ سره په اکاؤنټنګ کې پنځه عمده اکاؤنټونه دي دغه پنځه عمده اکاؤنټونه چې دا په دوه برخو تقسیم شوي دي نیمې چې دي په نوم د ریئل اکاؤنټس یادیږي او نیمې چې دي په نوم د نومینل اکاؤنټس یادیږي ریئل اکاؤنټس کوم اکاؤنټونه ته ویل کیږي ریئل اکاؤنټس د بیلنس شیټ اکاؤنټونه ته ویل کیږي بیلنس شیٹ کی سر کم اکاؤنٹ نری لائبلٹی او اونر ایکویٹی دا دری اکاؤنٹ نہ سر اپ بیلنس شیٹ کی دی دا دری اکاؤنٹ نہ پنوں دو ریل اکاؤنٹ کی دی بل مو سر دی نومینل اکاؤنٹ نومینل اکاؤنٹ مو سر دو ٹائپ دی او دا اکاؤنٹ نہ کم سٹیٹمنٹ مربوط کی گی دا انکم سٹیٹمنٹ مربوط کی گی یعنی ایسٹس او بہے ایکسپنس او ریوینیو یا ریوینیو ایکسپنس دا دی تا پنوں دن نومینل اکاؤنٹ ہوئی اندار نومینل اکاؤنٹ پر نام یادی گی او دا مربوط دا کم فائنانشل سٹیٹمنٹ کی گی دا انکم سٹیٹمنٹ یا پی این ایل پروفٹ اینڈ لاس صحیح دا نو رازو لان دے دل تے ویلی چی ریئل اکاؤنٹ کم اکاؤنٹ ہون تا ویلی کی گی ایسٹس لائبلٹی سٹیک ہولڈر ایکویٹی سٹیک ہولڈر ایکویٹی اونر ایکویٹی یا تنا ایکویٹی دا ٹول سے چی شید یو شید فرق نہ کئی او دا اکاؤنٹون چی دا ریئل اکاؤنٹ دا یوی دی او د هر کال په اخر کې تاسو د دې بیلنس یو کال نه بل کال ته انتقال وي د کال په اخر کې د دې کلوزینګ بیلنس ول کیږي او نو وی کال ته شدا انتقال وي د تا اوپننګ بیلنس ول کیږي او دا نومینل اکاؤنٹ چې دی د دې بیلنس چې دی د هر کال په اخر کې زیرو کیږي صفر کیږي دا مو نه انتقال وو مطلب مو واغستو اوس مثلا چا باندې زما پیسې دي د یو کال مالی سیستم دا د پورش سبا ته بل مثال ته وایم بل مالی کال دی د دې کال په هغه سیستم کې دا زه کلوزنګ بیلنس آف دا کرنٹ ایئر ځان سره حسابم دې موجوده کال کلوزنګ بیلنس دونه پیسې د دې کال په اخر کې زمونږ په دغه کمپنۍ قرض وي نوی سیستم چې نوی کال د احیان مونږ جوړو مثال په تور باندې جوړو دا از اوپننګ بیلنس جوړو رسو کله چې دا کس نوم رسو هلته مونږ پښتنه کې جوړو دې کس باندې ستان مخکې پیسې وي که نه وي بالکل وي هغه کلوزنګ بیلنس دې کال لپاره از اوپننګ بیلنس مونږ په کویک بوکس کې یا نور پروګرامونو کې رسو نو مطلب مې دا د ریئل اکاؤنٹ هغه اکاؤنٹونه دي چې د بیلنس شیټ مربوط کیږي دا اکاؤنٹونه چې دي بیلنس یې د کال په اخر کې زیرو کیږي او بخې کلوز کیږي او نوی کال ته انتقالیږي او هلته از اوپننګ بیلنس حسابیږي او نومینل اکاؤنٹ چې دي هغه دوه دانې دي ریوینیو ایکسپینس دا هغه بیلنسونه د کال په اخر کې زیرو کیږي او بل کال ته نه انتقالیږي دا پرمننٹلی هغه او دا چې دي موږ سره پرمننٹلی او هغه پرمننٹ نه دي پوه شو په خبر باندې نو نومینل اکاؤنٹ مونږ خبرې پکې وکړې چې دا پرمننٹ نه دي د کې دوه اکاؤنٹ دی ریوینیو ایکسپینس دا ټیمپرری دي او د هر کال په اخر کې د دوی بیلنس کیږي زیرو کیږي
سوال خونه لري پدې کې زه خو تیز تیز لګیا یم کوم ځکه سوال لري سوال وکړئ تاسو صحیح ده نو بل چې دې مونږ سره نمبرینګ اکاؤنٹس دی یو شی چې ډېر زیات مهم دی په اکاؤنٹنګ کې چې ستا هر اکاؤنٹ باید په چارټر اکاؤنٹ کې چې څومره ستا اکاؤنٹونه دي ستا د بزنس هغه باید نمبر ولري اوس که چېرې تاسو مثلا د خپل یو دولتي اداره په نظر کې نیسو دوی چې خپل د دفتر لپاره مصارفات لپاره پیسې وباسي د یو مشخص اکاؤنٹ نه وباسي د مصارفات لپاره دولت یو مشخص اکاؤنٹ جوړ کړی وي د هماغه اکاؤنٹ نه د مصارفاتو په نامه پیسې وزي یعنی تاسو خپل هم مالی سیستم داسې جوړ کړئ چې هر اکاؤنٹ باید تاسو یو نمبر ولري که هغه مین اکاؤنٹ وي که سب اکاؤنٹ وي مثلا زه یو فکس ایسټ جوړومه صحیح شو مین فکس ایسټ هغه ته نمبر سل ورکوم دغه نه لاندې چې کوم نور فکس ایسټ سب فکس ایسټ جوړومه یو سل لس یو سل شل یو سل دېرش د مثال په توګه داسې مسلسل نمبر ورته ورکوم داسې به نه کوئ چې په دې یو سل لس کې تاسو لاړ شئ د لایبلټي اکاؤنٹ ته هم نمبر ورکړئ دا غلط دی نه تاسو به کټګرایز کوئ او هر یو هغه ته چې دی کټګري د اکاؤنٹ یو نمبر مشخص کړئ مثلا د ایسټ لپاره زه نمبر نیسم د سلو نه نیولې تر 200 پورې که هغه کرنټ ایسټ یو که فکس ایسټ صحیح ده بیا مثلا موږ سره چې راځي لایبلټي راځي لایبلټي ته نمبر نیسم د 200 یو نه نیولې تر 300 پورې تا که سیمه تاسو دا څه کوئ نمبرینګ به کوئ که دا کار نه کوئ ستاسو سیستم تاسو سره ډېر مشکلات جوړوي په اینده کې بیا صحیح ده نو دې ته ویل کېږي نمبرینګ اکاؤنټس تاسو باید خپل ټول اکاؤنټونو ته مشخص نمبر ورکړئ ورپسې موږ سره یو اکاؤنټس دی اکاؤنټ یو چارټ آف اکاؤنټ بعض کسان وایي اکاؤنټ اکاؤنټس ته ویل کېږي اور چارټ آف اکاؤنټس ته ویل کېږي اکاؤنټ هر هغه شی چې زموږ استاذ په بزنس کې ډیبټ کېږي یا کریډټ کېږي زیاتیږي یا کمیږي زی یا راځي د ده لپاره باید موږ مشخص نوم ولرو دغه نوم ته اکاؤنټ ویل کېږي یا د ده لپاره باید موږ مشخص یو حساب ولرو دغه حساب ته څه ویل کېږي اکاؤنټ ویل کېږي او چارټ آف اکاؤنټس ته ویل کېږي مجموعه د اکاؤنٹونو چې په بزنس کې استعمالیږي هغه د په نوم د څه یادیږي په نوم د چارټ آف اکاؤنٹس یادیږي صحیح شوه مجموعه د اکاؤنٹونو چې په بزنس کې استعمالیږي هغه په نوم د څه یادیږي چارټ آف اکاؤنٹس یادیږي یا بعضې خلک داسې ویل کېږي د بیلنس شیټ او انکم سټیټمنټ د اکاؤنٹونو مجموعې ته چارټ آف اکاؤنٹس ویل کېږي ځکه په هر بزنس کې همدا 15 اکاؤنٹونه دي او د هغه نه لاندې بیا سب اکاؤنٹونه ورسره پراته دي نو چارټ آف اکاؤنٹس د هغه ټولو هغه اکاؤنٹونو مجموعه چې په یو بزنس کې تاسو استعمالوئ هغه تاسو ول کی چارټ آف اکاؤنٹس بعضې ادارات چې بزنس لري کنه بعضې خلک چې تجارت لري یا بعضې ادارې چې وګوري د هغې چارټ آف اکاؤنٹ محدود دېرش اکاؤنٹ اوسي یا څلوېښت اکاؤنٹ یا شل اکاؤنٹونه خو بعضې دولتي ادارات چې تاسو وګورئ هغه 200 اکاؤنٹونه هم زیات لري دا چارټ آف اکاؤنٹس چې دی دا ارتباط لري د ادارې پورې چې اداره غټه اوسي چارټ آف اکاؤنٹ ډېر غټ وي چې اداره وړی او په یو اداره کې د ټول نه مهم کار سخت کار او اساسي کار همدغه دی یعنی ماته معلومات شته دغه اوس موږ په یو اداره کې کار کوو مالی سیستم یې لږ زره چک کوو تاسو په خدای باور وکړئ چې دونه مشکلات لري څه شی دي چې دغه اساس خراب جوړ کړی دی چارټ آف اکاؤنٹ ورته غلط جوړ کړی دی نو چارټ آف اکاؤنٹ جوړول ډېر مهم او اساسي دی بعض ځایونه کې که چیرې تاسو یو د یو ادارې په اساس بل څوک تاسو نه تقاضا کوي چې مثلا یا تاسو چاته تقاضا کوئ چې زموږ ته چارټ آف اکاؤنٹ جوړ کړئ کېدای شي تنه د یو چارټ آف اکاؤنٹ جوړول لپاره که غټه ادارې 500 ډالر نه وغواړي نو دا ډېره مهم موضوع ده سوال خو نه لري بل تا خو بس نه غلط کړی نه ورو نو څنګه وی کویک بوکس نو مخکې ما دی اډو مرګور سره مشوره وکړه چې دا یو پریزنټیشن دی چې موږ ته د اکاؤنٹنګ سایکل بیا یو ریفرش کړي نو په دې باندې شروع کوو دغه وروسته بیا کویک بوکس سره زده کېدای شي یو دوه ورځې یا زیات درې ورځې وخت ونیسي بل چې دی د اکاؤنٹنگ قانون څه دی یا کېدای شي بعض خلک تاسو نه پښتنه وکړي یو ځکه امتحان ورکړي پښتنه درنو کې چې د اکاؤنٹنگ معادله ولیکي او دا ماته معلومه شته بعض یو نیم شاګردان چې ځکه امتحان ورکړي بیا ما سره مشوره کوي بیا چې کوم سوال راغلي بیا ماته وایي نو یو دا سوال نه چې زیات راځي وایي تاسو د اکاؤنٹنگ معادله ولیکي موږ تاسو وایي کنه د محمد بن موسی په نامه یو فرمول دی لسم صنف کې تاسو ریاضی کې اوریدلې نو مې کنه دغه سی اکاؤنٹنگ ځانته فرمول لري فرمول هغه لري معادله لري معادله چی ده هغه معادله د سره چی اسټس مست بی الوز ایکوال ټو لایبلټی پلس او د ایکویټی ستا د کمپنۍ اسټس دا باید همیشه مساوي وسی د سره د لایبلټی پلس او د ایکویټی سره کچیر دا مساوي نو ستا حساب کتاب ټول غلط دی ورونه صحیح لکه څنګه ګور ازلاړم زما یو کمپنۍ د ما یو موټر واغسته اوس ما نه که چیرې زه گزارش ورکوم نو ما نه پوښتنه کوي چې ورو دا موټر تا په قرض واغستې که په نغدو دې اغستې
یا نیم دې په قرض واخیست، یوه دې نیم دې خپلې پیسې وې. نو د مثال په طور موټر ما واخیسته په $15,000، د $15,000 کې $3,000 زما خپله وې، دا زما اونر اکویټي شوه، صحیح شوه، او $2,000 ما د بانک نه قرض واخلې، چا نه مې قرض واخیست، دا زما لایبلټي شوه. نو اوس وګورئ زمونږ اسیټس مساوي لایبلټي پلس اونر اکویټي شوه که نه شوه. یا به دې شي چې ستا لایبلټي به صفر وي، پیسې د چا نه قرض کړې نه وي، ټول ستا خپل کیپیټل سرمایه وه، نو بیا هم مساوي شو، اسیټس مساوي شو د لایبلټي پلس اونر اکویټي. یا تا سره پیسې نه وي، بانک د قرض ټوله واخیستلې. نو دغه یو اساس دی په اکاونټنګ کې چې اسیټس د کمپنۍ ستاسو باید همیشه مساوي وي په لایبلټي او اونر اکویټي سره. نو دلته مونږ ته اول همدا وایي چې اسیټ مست بی آلویز ایکول ویت لایبلټي پلس اونر اکویټي. بل خبردار شي، همیشه ستا حساب کتاب کې باید ډیبټ او کریډیټ دواړه سره مساوي. که چیرې ته یو ځای کې مثلا جورنال جوړی یا لیجر جوړی یا ټرک بیلنس جوړی، ډیبټ او کریډیټ سایز ستا مساوي نه اوسي، ستا سیستم غلط دی. کوئک بکس کې یو خواله دا دی، کله چې ته یو ټرانزیکشن ریکارډ کړې، احیانا تا نام نشي سهم لیکلو کې اشتباه وشو. ډیبټ کالم کې لس زره لیکلي او په کریډیټ کالم کې تا $2,000 یا $1,000 ولیکه یا $1,000 یو دې ولیکه، هغه نه مني، ریکارډ کېږي نه. تا ته ورور دلته اشتباه کوي، ته یو کالم کې ستا مشکل دغه اصلاح هغه نه بعد ته ستا ټرانزیکشن ریکارډ کېږي. د کویک بکس خواله دا دی، کېدای شي اکسل کې مونږ ولیکو، مونږ اکسل مونږ ته نه وایي چې وروره دا مشکل دی یا کتابچه کې، خو کویک بکس نه مني د سره. بله خبر دا ده چې ایسیټ مست هاف ډیبټ بیلنس، لایبلټي مست هاف کریډیټ بیلنس. ګورئ مونږ سره 15 اکاونټونه دي، 15 اکاونټونه دي. چی شي دي مونږ سره؟ ایسیټ لایبلټي اونر اکویټي ریونیو پلس ایکسپینس. په دې کې دا دوه اکاونټ چې دي، اسیټس او ایکسپینس، دا یو رقم خصوصیت لري. څنګه یو رقم خصوصیت لري؟ هر وخت چې ستاسو اسیټس زیاتیږي، تاسو به کویک بکس کې اکسل کې کتابچه کې دا ډیبټ ریکارډ کوئ. هر وخت چې ستاسو اسیټس کمیږي په بزنس کې، نو تاسو به دا از ا کریډیټ ریکارډ کوئ. ایکسپینس هم داسې دي، هر وخت چې ستاسو مصارفات زیاتیږي، تاسو به دا ډیبټ ریکارډ کوئ، او که کمیږي کریډیټ به ریکارډ کوئ. مګم درې اکاونټ نور چې دي، لایبلټي، اونر اکویټي او ریوینیو، دا برعکس دغه خصوصیات لري. دا چې زیات شي، کریډیټ به تاسو دا ریکارډ کوئ. مثلا زما ریوینیو عاید زیات شو، فروشات مې زیات کړو، دا به تاسو ډیبټ نه ریکارډ کوئ، دا تاسو کریډیټ ریکارډ کوئ. ځکه قانون هم دا دی چې انکم زمونږ چې د ریوینیو ده که نه ده، ریوینیو چې کله زیاتیږي زمونږ، دا وی مست ریکارډ از ا ډیبټ کریډیټ، صحیح شوه. نو ایکسپینس او اسیټ یو رقم دي، دوی چې زیات شي ډیبټ کیږي، چې کم شي کریډیټ کیږي. لایبلټي، اونر اکویټي، ایکسپینس دي، او بخیر ریوینیو دا چې کله زیات شي کریډیټ کیږي، چې کم شي ډیبټ. او بل خبره چې دلته کړې ده، هغه د ډیفالټ بیلنس دی. اسیټس او ایکسپینس دا همیشه ډیبټ بیلنس لري. څه رقم بیلنس لري؟ ډیبټ بیلنس لري. دا ځان سره یاد کړئ، لکه قانون غوندې، لکه مخکې چې مونږ معادله وویل کا، او ریوینیو صحیح شوه، او اونر اکویټي او لایبلټي. ګوره ایکسپینس او اسیټ دا یو رقم بیلنس لري، ډیبټ بیلنس لري همیشه، صحیح شوه. او لایبلټي، اونر اکویټي او ریوینیو دا کریډیټ بیلنس لري همیشه ځان سره، صحیح شوه. دلته دا وایي مونږ ته اسیټ مست هاف ډیبټ بیلنس، تل نظر کم دي کړی، نور شیان نه دي ښودلي، خو تاسو دا یاد کړئ چې اسیټ او ایکسپینس دا همیشه ډیبټ بیلنس لري او نور کریډیټ بیلنس لري. بل راځو ټرانزیکشن څه ته ویل کېږي. دا بعضې کسان وایي ته دا ټرانزیکشن ریکارډ کړه، خو ته خو د ټرانزیکشن په معنا پوه شه که نه. هلته لیکلي اني اکنامیکل ایکسچینج بټوین ټو اور مور دین ټو پرسن، او لاندې بل لیکلي اني بزنس ایونټ وین وی ریکارډ اټ نوز از اکاؤنٹنگ ٹرانزیکشن. کله چې مونږ یو بزنس ٹرانزیکشن په کویک بکس کې ریکارډ کړو، هغه ته د تجارتی معاملات په کویک بکس کې یا په کمپیوټر کې یا په سیستم کې ورسره، هغه ته ٹرانزیکشن کیږي. تر سوچ ته ریکارډ نه کیږي، هغه ته ٹرانزیکشن نه شو ویلی. مونږ مثلا ما تاسو ویل چې وروره زه تا ته ۱۰۰۰ روپۍ درکوم، خو روپۍ خو مې تر اوسه نه دي درکړي، دته نو تا زه نه شم ریکارډ کولی. خو چې کله مې درکړي، هغه وخت کې دته ٹرانزیکشن ویل کیږي او دا باید ریکارډ شي، صحیح شوه. هر هغه بزنس ایونت چې واقع شي او مونږ په سیستم کې ورسو، هغه ته ٹرانزیکشن ویل کیږي. دلته ٹرانزیکشن خبره کوي. او بله خبر، لکه مثال دلته مثالونه ورکړي، پیسې یا قرض اخیستل، پیسې مصرفول، بارو ان انویسټ منی، پرچیز لینڈ، بلډنګ ان اکوپمنٹ، په همدې شکل دولت ته مالیه ورکول، د په همدې شکل مفاد یا ګټه په اونرانو باندې تقسیمول، ویجز ورکول او اخیستل او خرڅول، د ګوډس اینڈ سروسز، صحیح شو. دا ټول شي دي، دا
دا ډیفرنٹ ټایپ اف ترانزیکشنز دي. نو بل چې موږ سره انالایزینګ ترانزیکشن موږ تعریف کې څه ویلي، اکاؤنټنګ از دا پروسس اف انالایزینګ اینڈ ریکارډنګ فائنانشیل ترانزیکشن. نو اوس دا ترانزیکشن څنګه انالایز کوي ته خو باید په دې پوه شي کنه. نو ګورئ مثلا دلته چې دی په 15 جون باندې اسلام چې دی پرچیز ا نیو لیپټاپ په $1000 یا دا $1000 په ارزښت باندې ما یو لیپټاپ واخیست. خطا ته ما ویل چې دا ته ریکارډ کړه، دا باید څنګه ریکارډ کړي؟ اول دا انالایز کړه. څنګه انالایز کړي؟ دغه سټیپس دي دا انالایز لپاره. اول وټ از بینګ ایکسچینج، څه د څه په مقابل کې ایکسچینج شوي، تبادله شوي، لیپټاپ د پیسو په مقابل کې یا پیسې د لیپټاپ په مقابل کې، دا هم پیدا کړو. بل وټ اکاؤنټس آر افیکټډ، کوم دوا اکاؤنټونه متاثر شوي دي یا داخل شوي دي ترانزیکشن کې یا انوالو شوي دي. یو کیش دی صحیح شو، بل لیپټاپ دی. لیپټاپ هم زمونږ ایسټس دي او کیش هم زمونږ ایسټس دي، صحیح شو. ویچ آف دا اکاؤنٹ از انکریز اور ڈیکریز، کم اکاؤنٹ انکریز زیات شوی دی او کم اکاؤنٹ ڈیکریز شوی دی. اوس پیسې زمونږ لاړل کنه، هغه هم زمونږ ایسټ دی، هغه ڈیکریز شوی، او لیپټاپ هم ترغه کرا نه غي دا انکریز شو. یعنی پرچیز زمونږ انکریز شو او کیش زمونږ ڈیکریز شو. نو ته بس کې پرچیز اکاؤنٹ ڈیبٹ کے او کیش اکاؤنٹ کریڈٹ کے پکې. نو اور دا اماؤنٹ ڈیبٹ اور کریڈٹ دا خمس خبر وکړه. نو په دې شکل تاسو یو ٹرانزیکشن انالائز کولای شئ، دا قانون دی انالائز کول لپاره. بل هر وخت یو ٹرانزیکشن واقع کیږي دا تاسو باید په ذهن کې اوسئ چې درې حالت میں اس طرح سی، یا دواړه اکاؤنٹونه انکریز کیږي زیاتیږي، یا دواړه اکاؤنٹونه ڈیکریز کیږي کمیږي، یا یو به زیاتیږي یو به کمیږي. څه رقم اوس مثالونه تاسو ته دلته تاسو څه ګورئ دې مثالونو کې دلته لیکلي دي پرچیز اکوپمنٹ فور آر ایس یا $1,500 یا افغانۍ یا کلدار. د دونو کلدارو په ارزښت باندې موږ چی وکړو؟ پرچیز وکړو. هغه چې هر څه موږ اخیستي خو اخیستي دي. نو کله چې موږ پرچیز وکړو دلته ګوره، پرچیز هم زمونږ ایسټس دي او کیش هم زمونږ چیرې ایسټس دي. دا چې فکس ایسټ دي او کرنٹ ایسټ دي هغه باندې موږ خبرې نه کوو. نو ګوره کیش زمونږ کم شو کنه او پرچیز ایسټس زمونږ بل خو ته نه زیات شو کنه، شو صحیح شو. نو اوس وګورئ کې یو دواړه ایسټس دي خو یو زیات شو یو کم شو. دې بل مثال کې ګوره، پیڈ ان اماؤنٹ او ٹو کریڈیٹرز آر ایس $100. $100 زه یو چانه قرضدار او قرض مې د خلکو ورکړه. قرض چې د خلکو ورکړه قرض دې کم شو کنه؟ قرض د څه شي ورکړه؟ پیسې دې ورکړه خو پیسې دې هم کمې شوې. هم دې پیسې کمې شوې هم دې قرض کم شو. نو دلته وګورئ دواړه څه شو؟ ډیکریز شو. ایسټس ول ډیکریز چې زمونږ کیش دی، لایبلټی اکاؤنٹ پیبل ول اس ول ډیکریز. هم دا ډیکریز شو هم هغه ډیکریز شو. او په همدې شکل مثلا تاسو د یو بانک نه ₹15,000 قرض واخیسته، ₹15,000 مو قرض واخیسته، نو پیسې هم زیاتې شوې کنه؟ شوې. خو قرض هم زیات شو تاسو باندې. نو دې کې وګورئ، هم کیش زموږ زیات شو، هم اکاؤنٹ پیبل لون لایبلټی هم زموږ څه شوه؟ زیاته شوه. او بل کې لیکلي پیډ آفس رینټ ₹700. نو کله چې تاسو کور کرا ورکوئ، ₹700 موږ د کور کرا ورکړه، نو کور کرا ایکسپینس زموږ زیاتې شوې کنه؟ شوې، صحیح شوه. او کیش زموږ څه شو؟ کم شو. دلته تاسو وګورئ کیش زموږ کم شو او بخې او رینټ زموږ هم کم شو، د کور کرا په موږ کم شو، خو ایکس مصارفات موږ څه شو؟ زیات شو. مطلب واغسو، یعنی یا به دواړه اکاؤنټونه زیاتیږي، یا به دواړه کمیږي، یا به یو زیاتیږي بل به کمیږي. بل نه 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 مساوي نه، مطلب دا چې یا به زیاتیږي یا به کمیږي. بل خبر دا ده چې مخکې موږ ویلې چې د اکاؤنٹنگ ایکویشن دا د اکاؤنٹنگ معادله ده. ایسټس دا د کمپنی باید همیشه د لایبلټی پلس اونر ایکویټي سره مساوي. که چیرې مساوي نه وي ستا سیستم خراب دی، څه مشکل پکې منځ ته راغلی دی. دلته دغه د ایسټس په باره کې، لایبلټی اونر ایکویټي په باره کې خبرې شوې چې ایسټس موږ سره دوه قسمه دي. کرنٹ ایسټ او فکس ایسټ دي. کرنٹ ایسټ کې کیش راځي، او اکاؤنٹ ریسیویبل راځي، نوٹ ریسیویبل راځي، انوینٹری راځي، او فکس ایسٹ کے میجر پرچیزز مثلا اکوپمنٹ، مشینری، بلڈنگ، دا ٹول رہی. لائبلٹی کے منہ سارا اکاؤنٹ پیبل دے، نوٹ پیبل دے، لانگ ٹرم لائبلٹی کی چیز دا شارٹ ٹرم لائبلٹی، شارٹ ٹرم اور کرنٹ لائبلٹی ہو شیگا. اور لانگ ٹرم لائبلٹی لانگ ٹرم بینک لون دے، بانڈس دی پکے. اونر اکویٹی اکاؤنٹ نے ڈیر مہم دی چیز زیادہ تر اسوک بزنس لری خپل اگر تو پر اونر اکویٹی اکاؤنٹ نے زیادہ استعمال کی. پدے کے منہ سارا درې عمده اکاؤنٹونه دي. یو کیپیټل اکاؤنٹ دی، اونر کیپیټل چې موږ ورته وایي، صحیح شو. اونر ډرا اکاؤنٹ دی چې کله اونر د خپل بزنس څخه پیسې وباسي، او اونر کنټریبیوشن اکاؤنٹ دی
صحیح شوه چې په دې درې وړو کې له خیر سره مونږ تاسو خبرې کوو. بل مونږ سره دی د اکاؤنټنګ بهیویر دې په باره کې مونږ خبرې وکړې چې همیشه مونږ سره پنځه عمده اکاؤنټونه دي چې اسیټس لایبلټي اونر ایکویټي چې دا د بیلنس شیټ مربوط کیږي او انکم سټیټمنټ اکاؤنټ ایکسپینس او ریونیو دا د مربوط د انکم سټیټمنټ یا پروفیټ اینڈ لاس کیږي. دغه دوه اکاؤنټ چې دي اسیټس او ایکسپینس دا دواړه یو رقم خصوصیت لري. ګوري چې جمع شي زیات شي مطلب پلس چې زیات شي ډیبټ کیږي. ګوري ډیبټ ډیبټ خو چې کم شو کریډټ کیږي. او دا نور دا درې نور مسلمانان چې ګوري تاسو دا چې همیشه زیات شي کریډټ کیږي صحیح شوه او چې کم شي ڈیبٹ کی. دا قانون دی چې دا ریس دا کو ته په ډبل انٹری سسٹم باندې پوه شو. کدا ریس دا نه کدا ډبل انٹری سسٹم کې کار نشي کولای. زه کدا ریس دا په ترانزیکشن ریکارډ کولای شي او کوئی بوکس یو کولای دا لږ چی ورور فقط ته په دې جرنال کې اوته ډیټا ورک صحیح ډیټا معلومات ورک نور هر څه ته خپل جوړه ته دلی جرنم خلاصې جرنال نم خلاصې اغنا او بخې ټرال بیلنس نم خلاصې انکم سټیټمنټ نم خلاصې بیلنس شیټ نم خلاصې کیش فلو هر څه ته خپل جوړه. نو ځکه خلک کوئی بوکس زیات خوخي او زیات استعمالوي کیدای شي ته په جورنال کې صحیح ترانزیکشن وکړې خو لجر کې تا نه اشتباه وشي که چیرې ته په خپل قلم باندې دا کار کوې په ایکسل کې نور ځایونه کې یا په ٹرائل بیلنس کې تا نه اشتباه وشي خو دلته حواله دا ده چې ته صرف یو ځای کې معلومات صحیح ورکړه صحیح د جورنال کې معلومات صحیح ورکړه نور دوی خپله دوی پوهېږي او کار کوي دوی خپله جوړې. بله خبرداره ایکسل کې تا چیرته یو ځای کې اشتباه وکړه نو ته مجبور یو کړ راشي ستا بیلنس شیټ چک کړي انکم سټیټمنټ دی چې کړي مثال په طور دا فائنانشل سټیټمنټ دی بیا لارج ٹرائل بیلنس تا بیا لارج تو لیجر تا بیا لارج جورنال تا خو کوئک بکس کې یو ځکه چې مثلا تا اشتباه کړ اشتباه پیدا کړه زه معلوم کړه چې آلته دې اپډیټ کړ ټول زه نه خپل اپډیټ کی او نور منولی مجبور تر سر نه بیٹو شم رسم کی وی لیکن د خواله ده. نو دلته بعضی مثالونه ورکړي دغه اکاؤنٹنگ بیهیویئرز موږ ویلې دلته اوس پریکټیکل خودلی مونږ چې څه وخت ایسیټس ڈیبٹ کیږي څه وخت کریډٹ کیږي. اور ایسیټس پرچیز فار کیش کله چې تاسو ایسیټس د کمپنۍ لپاره په نغدو اخلي اور مثلا پرچیز بلډنګ فار کیش نو څنګه دا موږ ریکارډ کوو موږ ویلو چې ایسیټس چې زیاتی کیږي کیږي ڈیبٹ کیږي چې کمیږي کریډٹ کیږي. نو بلډنګ موږ لپاره زیات شو کنه دا به ڈیبٹ کوي کیش کم شو کنه دا به کریډٹ کوي. نو بلډنګ ڈیبٹ او کیش کریډٹ. بل لیکلی پرچیز فرنیچر فار کیش نغد باندې فرنیچر واغس فرنیچر زیات شو کیش کم شو فرنیچر ڈیبٹ او کیش کریډٹ. په همدې شکل نور مثالونه دي. بل چې که چیرې تاسو په قرض باندې شي اخلئ قرض حساب سره کم دی قرض ته آن اکاؤنٹ وی یا کریډٹ هم ورته ویل کیږي. ایسیټ پرچیز آن کریډٹ اور آن اکاؤنٹ. نو د مثال په طور پرچیز فرنیچر آن اکاؤنٹ په قرض باندې فرنیچر واغستلی ښه فرنیچر دې واغسته فرنیچر خو دې زیات شو خو چې په قرض دې واغسته قرضه دې زیاته شوه صحیح شوه. نو موږ ویلو چې ایسیټس زیات شي څه کیږي ڈیبٹ کیږي او لائبلٹی چې زیاته شي څه کیږي کریډٹ کیږي. نو ایسیټ ڈیبٹ فرنیچر ڈیبٹ اکاؤنٹ پیبل هغه کریډٹ کیږي په همدې شکل. نو بل که چیرې موږ یو شی په قرض په نغدو خرڅوو ایسیټ سولډ آن کیش انوینټری زموږ کرنٹ ایسیټ دی کنه دی صحیح شوه. نو دا موږ خرڅ کړو په نغدو باندې نو څنګه ٹرانزیکشن دا موږ ریکارڈ کوو صحیح ده. اوس ګول تر کلی بلډنګ سولډ فور کیش بلډنګ هم خرڅ کړ په نغدو باندې بلډنګ دې خرڅ کړ بالکل بلډنګ ستا ایسیټ دې کنه دی دا چې فکس ایسیټ دی هغه سره زموږ کار نشته. ایسیټ چې لاړو کم شو چی کیږي کریډټ کیږي کنه کیږي او چې زیات چی کیږي خو بلډنګ دې پچسه خرڅ خرڅ کړ په کیش دې خرڅ کړ کیش ډیبټ بلډنګ کریډټ. بیا وې فرنیچر سولډ فور کیش کیش ډیبټ فرنیچر کریډټ کیش ډیبټ کیش زموږ زیات شو ڈیبٹ او فرنیچر کریډٹ صحیح شوه. سوال خو نه لري کې بل لې پکې کچېری په قرض باندې یو شی خرڅ ومنګا ګوره کله چې یو شی په قرض واغستل هلته خو مونږ ویل چې زموږ اکاؤنٹ پیبل زیاتېدل کنه زیاتې لایبلټي خو چې په قرض باندې مونږ یو شی په چا خرڅ کړو بیا څنګه وکړو. ګوره مثال ورکړی سول فرنیچر آن اکاؤنٹ ټو خان اعظم. خان اعظم یو کمپنۍ ده سوچ لري په قرض باندې جنس ور باندې خرڅ کړه خا جنس یې خرڅ کړه خو ستایې سټو او کم شو چې کم شو ایسټ اٹومیټیکلی کریډټ شو. ګوري بعضی وخت کې تاسو وکړئ چې کله تاسو نه پدلی چې شی ډیبټ کیږي چې شی کریډټ کیږي یو اکاؤنٹ پیدا کوي صحیح چې یو پیدا کوي چې دا ډیبټ شو ته بنا خپل کریډټ کیږي کدا کریډټ شو هغه ډیبټ کیږي. نو اوس موږ څه کوو فرنیچر موږ ته معلومات وشو خزا زه په پدې نه پوهیږم چې په خرڅ سره کوم ترانزیکشن ریکارډ کوم خو پدې پوهیږم چې فرنیچر زموږ ایسټ دی چې کم شو دا کریډټ کیږي هغه بل اکاؤنٹ اٹومیټیکلی ډیبټ کوي. نو اوس زموږ اکاؤنٹ ریسیویبل چی دی اکاؤنٹ ریسیویبل زموږ کرنٹ ایسیټ دی هغه پیسې چې موږ په قرض خلکو باندې لرو او هغه پیسې به د یو کال نه کم مدت کې موږ ته راکړي.
هغه د اکاونټ ریسیبل ورکی نو زمونږ اکاونټ ریسیبل چې شو ډیبټ شو زیات شو او فرنیچر هم شو کم شو هغه کریډټ شو نو ګول ته لیکلی دی چې اکاونټ ریسیبل ډیبټ او فرنیچر کریډټ په همدې شکل نور مصارفات خو مونږ تاسو ته ویل چې همیشه مصارفات لکه ایسټ غونې زیات شي ډیبټ کیږي کم شي کریډټ کیږي نو دلته ګوره پیډ سیلری سیلری مور کړه سیلری چې ورکړي خو پیسې ورکړي نو ته پیسې د کمیږي کنه کیږي نو پیسې هم زمونږ قانون دسې وشي ایسټ زیاتېږي ډیبټ کیږي چې کمی کریډټ کیږي پیسې لاړې کریډټ شوې مصارفات زیات شو ډیبټ شو نو لیکو چې سیلری ډیبټ کیش کریډټ بل لیکو مثلا پیډ سیلری ټو کلرک سیلری ډیبټ او کیش کریډټ پیډ اډورټایزمنټ ایکسپینس اډورټایزمنټ ایکسپینس ډیبټ او کیش کریډټ ښه کله چې تاسو کمیشن ترلاسه کوو انکم تاسو یو بزنس درودله یو نن ورځ 50,000 روپۍ فروشادو فروشات څنګه کوي یا کمیشن هم ترلاسه کوو انکم چې زیات شي مونږ ویل څه کیږي کریډټ کیږي چې کم شي ډیبټ کیږي نو ګورې کمیشن ریسیو کمیشن چې ریسیو کو خو ستا انکم زیات شو کنه صحیح ده انکم چې پیسې دي تا ته تندي پیسې کیش ډیبټ شو او انکم ستا یا کمیشن ریسیو کریډټ شو صحیح شو بل انټرست ریسیو خو نه خاصه سود دی واغسته سود دی ترلاسه کوو انټرست مونږ تاسو پر ګټه ده کنه ده انټرست چې زیات شي کریډټ کیږي کنه کریډټ کیږي صحیح ده ځکه زمونږ تاسو پر ریوینیو ده انکم ده کنه هغه کریډټ کو کیش ډیبټ په دې شکل تاسو په سلهاو او په زرهاو ترانزیکشن نه څه کولی شئ ریکارډ کولی شئ ما مخکې تاسو ته ویلي چې نارمل یا ډیفالټ بیلنس چې دی دوه اکاونټونه چې دي دا یو رقم بیلنس لري ډیبټ بیلنس لري ایسټ او ایکسپینس دا ځکه ډیبټ سایډ کې لیکلي دي دا همیشه ډیبټ بیلنس لري که چیرې تاسو په ایسټ کې پیسې ولیدلې او کچیر تاسو په ایکسپنس کې پیسې ولیدل هغه ډیبټ بیلنس دی او دا درې نور اکاونټونه چې دا همیشه کریډټ بیلنس لري که بیلنس یې درلودل هغه کریډټ بیلنس دی او کوم شی چې مونږ ولیدل په باره کې بس ونه پړې دي سوال کړی سوال د ډیبټ او کریډټ په باره کې دی ویچ آف د فالوینګ اکاونټس وډ نارملی بی ایکسپیکټډ ټو هاف ډیبټ اور لیفټ سایډ بیلنس ډیبټ چپ طرف دی او کریډټ رائټ سایډ دی تاسو نه پښتنې کړې دلته بعضې اکاونټونه دي دې کې کوم یو اکاونټ ډیبټ بیلنس لري څوک ویلی شي کوم اکاونټ ډیبټ بیلنس لري تا نه ویلی تی مو وایي ګوره یو اکاونټ پیبل دی یو بلډنګ دی یو انټرست ریوینیو دی یو کیپیټل سټاک دی ګورې تاسو اول معلوم کړئ چې دا اکاونټونه څه رقم اکاونټ پیبل زموږ ستاسو څه دي لایبلټي ده لایبلټي څه رقم بیلنس لري کریډټ بیلنس لري دا ول معلوم کړئ ځان سره چوکړو بلډنګ څه دي ڈیبٹ بیلنس انٹرسٹ ریوینیو انکم دے زمنگ استاد اگر صرف رقم بیلنس لری کریڈٹ بیلنس لری کیپٹل سٹاک اونر ایکویٹی دا صحیح نا دا کریڈٹ بیلنس لری نو من دے پختن کڑے چھ کم اکاؤنٹ ڈیبٹ بیلنس لری بلڈنگ تاس ہور تو چھ بلڈنگ پدی شپ بتا سوزن سر چھوڑ تو ہے چھ دا اکاؤنٹ سر رقم اکاؤنٹ کم مین اکاؤنٹ پر ارتباط لری اور تاس بدا سب اکاؤنٹ مین اکاؤنٹ تا وصل کوی اگر بعد تاس پوی گی چھ تاس ڈیبٹ شو کرچ بل سوال لے Which of the following accounts would normally be expected to have a credit balance? Alter debit balance with the credit. So, well, is it? Sir, last check is a question. I come. Sure, two have the malumat ki. The credit balance thing. Go ahead. Debit na the credit balance thing. Account is evil. Is among stars shiri current asset. Da ho na de aurora. Zaka da ho debit balance lari. Salary expense. Expense. Oh. Masarifat ho zomong stars credit. کریډټ بیلنس لري نه غلط دی دا ډیبټ بیلنس لري ځکه ایسټ او ایکسپینس ما تاسو ته ویل چې ډیبټ بیلنس لري سیلری پیبل سیلری پیبل څه ډول کیږي لایبلټی ده زموږ تاسو اکاونټ پیبل دی کنه دی قرضه ده دا کریډټ بیلنس لري ځکه دا لینډ خو زموږ ایسټ شو فکس ایسټ شو دا خو ډیبټ بیلنس لري نو دغه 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 ڈیبٹ بیلنس لری دا کریڈٹ لیس بیلنس لری نو زمون استاد جواب چھری سیلری ایکسپنس خبر پوچھی تاسو بل من سر دی دا اکاؤنٹنگ سائیکل اکاؤنٹنگ سائیکل کی من سر اغه اوم تک سٹیپن چھی دا غدا دی اول سورس ڈاکومنٹ گور دا باز پسند اپ نظر کینی نیسی مهم ترین خبر سورس ڈاکومنٹ دی چھ تاسو سر اسناد نی تاسو ہیت مالی سسٹم مکھ وڑل نشی پخلو من مالی سسٹم کار نہ کی دا اسناد پوری ہل پنے کار کی نو چې کله تاسو باندې آډټ راشي به تاسو ته معلومات کیږي چې اسناد څومره زور لري پوه شئ په خبر باندې یو روپۍ چې چاته ورکوي دغه په مقابل کې به تاسو سره اسناد موجود وسي صحیح ده نو په دې خاطر اول مونږ ته وایي اول سټیپ سورس ډاکومنټ دی چې اسناد نه وي نو ته د چی شي په اساس جورنال کې ترانزیکشن ریکارډ کړي هغه نه وروسته مو سره جورنال دی بیا لیجر دی بیا ټرایل بیلنس دی او بیا فاینانشیل سټیټمنټ دی
چې فائنانشل سټېټمنټ کې به موږ سره بیلانس شیټ انکم سټېټمنټ کیش فلو سټېټمنټ نور هم ډېر دي خو دغه درې دانې عمده دي پکې. نو دلته بیا هم داسې لنډ غو نور معلومات ورکړي چې ترانزیکشن د شیش په اساس موږ ریکارډ کوو بزنس ډاکومنټ په اساس باندې وروسته جورنال ته اوریجنل بک آف انټری ویل کېږي اوریجنل پلیس ویئر وی ریکارډ اور ترانزیکشن جورنال دی ورپسې لیجر دی لیجر څه لپاره استعمالیږي کلاسیفیکیشن لپاره او بیلنس ٹرائل بیلنس دی بالکل سمرائزنگ دی انفارمیشن آیا زموږ ڈیبٹ سائڈ او کریډٹ سائڈ دواړه سره مساوي دي کنه دي او دا فائنانشل سټیټمنٹ دی چې انکم سټیټمنٹ بیلنس شیټ او داسې نور سټیټمنٹونه دي موږ سره صحیح شو. دلته بعضې بیا سټیپ ښودلې چې اول موږ اکاؤنٹنگ سائیکل کې اول موږ اسناد انالایز کوو انالایزنگ سورس ڈاکومنٹس بیا جرنلائزنگ ٹرانزیکشن ان دا جرنل جرنال بیا پوسٹنگ انٹریز ٹو دا جرنل لیجر او بیا پریپیئر دا ٹرائل بیلنس او بیا پریپیئر دا فائنانشل سټیٹمنٹ. دلته بعضې معلومات نور راکړې دي صحیح شو. نو هر وخت چې موږ تاسو یو ترانزیکشن ریکارډ کوو صحیح شو نو یو اکاؤنٹ بای ڈیبٹ شي او بل اکاؤنٹ بای کریډٹ شي همدغه تصور کیږي ڈبل انٹری سسٹم ورکی مخکې موږ تاسو خبر کړی وي. ګورئ دا هغه د جورنال فارمټ دی چې مخکې ما تاسو ته وښودل کنه د جورنال او لیجر په منځ کې فرق دا دی عمده فرقونه چې جورنال ته چې دی ټو اماؤنٹ کالم فارمټ ویل کیږي او جورنال لیجر چې دی هغه کې تھری اماؤنٹ کالم لري یعنی تھری اماؤنٹ کالم په دې معنی چې هغه کې یو کالم ډیبټ دی یو کالم کریډټ دی او بل بیلنس دی او په دې کې صرف یو ڈیبټ او بل کریډټ دی. فرق دا دی که څوک تاسو نه پوښتنه کوي چې د جورنال او لیجر په منځ کې فرق څه دی چې جورنال کې موږ د بیلنس لپاره دوه کالم لرو ټو اماؤنٹ کالم فارمټ لرو او په هغه کې چې دی لیجر کې چې دی تھری کالم فور اماؤنٹ لرو موږ چې یو ڈیبټ کریډټ او بیلنس دی او بیلنس د څه لپاره موږ هو چې کم بیلنس موږ ترې شي که ڈیبٹ اوسی هغه په ٹرائل بیلنس کې ڈیبٹ سائڈ کې لیکو او که کریډٹ اوسی په ٹرائل بیلنس کې په کریډٹ سائڈ کې لیکو صحیح ده. ځکه چې دا بیلنس موږ نه کوو بیا موږ نه پوهېږو چې موږ سره څومره کیش دی صحیح شو چې هغه بیا موږ هلته کیش اکاؤنٹ کې په ٹرائل بیلنس کې ورسو دغه مخامخ ولیکو. نو بعضې نور ٹرانزیکشنونه دي دغه باندې به موږ خبرې وکړو که نه دا بیا زیاتېږي. نو زما په نظر باندې د نن دپاره همدومره درس کفایت کې او بس دی انشاءالله نور درس به سبا ته وایي. که سوال لري که مشکل لري زه خدمت کې یم.